پیغمبر علیہ الصلات والسلام مبارک فرمائی چې کله تاسو جماعت کوئ بیا چې کله امام له رکوع څخه سر راپورته کی سمع الله لمن حمده وای نو موتا ربنا لك الحمد یا ربنا ولك الحمد یا اللهم ربنا لك الحمد فرق نه لري ار یو چې وای پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائی په دغه حال کې پرشتي هم ربنا ولک الحمد یا لک الحمد وایي پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائی چې دلته د دې مقتدی او د پرشتو ربنا لک الحمد سره برابر شي په عین هغه حال کې وایي چې په کوم حال کې پرشتي وایي پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائی ستاتیر ټول ګناوي الله در معاف الله پاک ستاتیر ټول ګناوی چې دی هغه در معاف کړي څومره لوی خبره ده او څومره شاندار خبره ده او هر ورځ ما او تا پنځه واره د دې لمانځه د پاره بلل کیږو او فرض یې بولو او کوو چې دغه لمنځونه ما او تا کوو او بیا الله پاک زما او ستا ګناوی په دغه لمانځه نه را رضایي یا نه را معافوي نو معلومه ده سو چې لمنځ لمنځ نه دی معلومه ده سو چې لمنځ هغه سي نه دی چې څنګه الله او رسول ما او تا ته امر کړی دی حکم کړی دی و ما او تا ته دا وینا کړی ده نو بیا به هغه لمنځ باندې ډیره फायदा هم نه لري چې دا ګوره یو سړی سهار راشي تر ماښامه په بازار او په دکان کې ګرځي او تر ماښامه یو ور پی پیدا نه کی یا یو ور پی دی قرضه ادا نه کی نو خو معلومه سوره چې ټوله ځای اسوا دا زما او ستا ول مانځه ته چې ما او تا کم وخت ور کړی دی نو خو چې زما او ستا ګناي معاف نسولې الله پاک ما او تا ته جنت را نه کی نو خو معلومه دا سو چې منز اغه سل منز نه دی منز اغه سل منز نه دی الله دې را نصیب کی عزیزان دوه کاته نپل کوي دوړه کاته لسمه کوا د الله په دربار کې په شمار نه دی رکاتونه کدی سل رکاته وک دوه ثواب نه در کوم کدی زر رکاته وک دوه نه یو سړی به سل رکاته وک نپل بل سړی به دوه رکاته وک دا دوه رکاته به د پیغمبر علی سلام پر طریقې دا دوه رکاته به پر سنت طریقې هاغه سل به پر هغه لار نه نو دا دغه دوه رکاته په باره کې د الله رسول فرمای غفر له ما تقدم من ذنبه په خوانی ټول ګناوی الله در معافي یا وجبت له الجنه اے استاد پاره پر دا دوه رکاته الله پاک جنت چې دی هغه واجب کړی دی لمز به سم کوو زمر اکابر زمر مشران زمر علما اچ په څنګه لمنځ کوي هغه بیا پر هغه لمنځه الله جنتونه هم ورکړلو مش هغه لمنځونه کوو چې دومره ګناګار نه چې لمنځونه مې نه کړی چې وېکو تر هغه ګناګار سولې ولمنځه تم په کم نظر وکتل الله دې موسع دی الله دې موسع دی.